نو بابو لالا به کله راخلاصي خدای مهربانه دی زویه فاسد لمانه رشوت غواړي پلاستیک قاتلون غرونو رشوت غواړي ها What is this? I think it is that new prison. مهرباني استاد اجازه ده مهرباني وکړئ السلام علیکم مولا صاحب بخیر راغلی جوړ بخیر یاستئ هر کله راشئ شکر مهرباني وکړئ خوش قومنده صاحب چې په ډېر ښه وخت کې راغلی مننه استاده ستاسو پوښتنې ته راغلم خو څنګه ښه وخت کې راغلم د پوښتنې نه مننه قومنده صاحب تاسو پوهېږئ چې زه د واسطو ناروا معاملو سړی نه یم او اوس دغه ځوان په اړه پوه شوم تاسو د سیال په اړه خبرې کوئ هو سیالیانو ستاسو فیصله څه شوه د قانون خو به خبرې چې د 2 ساعتونو نه زیات متهم نشئ ساتلی او بیا سیال بې ګناه دی هغه زما د ژوند د ژغورلو لپاره خپل سر په خطر کې واچو ستاسو خبره موږ ته یو امر دی استاده خو ګورو چې قانون څه کوي هیله کوم قومنده صاحب زه په دې پوهېږم چې سیال د شواهدو سره نیول شوی دی خو زه اوس غواړم چې د سیال په اړه شاهدي ورکړم چې هغه بې ګناه دی او موږ تاسو باید هڅه وکړو چې د هغه په خوشي کولو کې چټک ګامونه پورته کړو ستاسو خبره زه تاییدوم استاده زه هم کوښښ کوم چې د قانون په رڼا کې د سیال په خوشي کولو کې له تاسو سره مرسته وکړم رښتیا له یوې بلې خبرې نه به تاسو خبر نه یاست نه یم خبر تېره ورځ یې څارنوال دا دیارلس ستوني نه نیولی و لږ پاتې و چې وژلی وی دا خو به نه یادی هو همدا یادوم صفریه قومندان صاحب زما غږ اورئ دلته یو څوک راغلی وایي قومندان صاحب ته یو غټ خبر لرم غټ خبر هو قومندان صاحب وایي یو غټ خبر لرم زما په دفتر کې کښېنوئ تر هغې چې زه نه یم راغلی څوک ورسره خبرې ونه کوي سمه ده قومندان صاحب اجرات کېږي سمه ده استاده زه باید لاړ شم په دفتر کې یو مهمه خبره را پیدا شو باید ځان ورسوم یوه غرمه دې موږ سره تېره نه کړه دا غرمه موږ سره پاتې شه لږ ناوخته به لاړ شي خیر قرض دې وي بل وخت به سره کښېنو مننه ډېره مننه خدای پامان خدای پامان ښاغلی سیال زه بشروال د بشري حقونو د څار ډلې غړی یم هېرېږم ته کولی شي په پوره ډاډ او باور ما سره خبرې وکړي زه په خپله د حقوقو محصل یم او د داسې د سازمان نوم سره ښه صحیح اشنایي لرم خو د حقونو په برخه کې مې د تاسې هېڅ عملي کار نه دی لیدلی ما ستا په اړوند راپور ولوست داسې راپورونه نور رسنیو هم خپاره کړي دي
دې کې ډېر خوند دی سپړې د سوري دی خندا له کومندان سوې د کومندان خندان د احترام لپاره وړاندګور تعلیم کلم یو دوه مارش عرسي کومندان صاحب ما چې دې کړی ته دا مسخره نه پیژنې او بیا دا دفتر ته څنګه راپریښې قومندان صاحب دی ول چې زه مهم خبر لرم بیا ما تاسو سوال درکړی و رای ولا استاد افغله چې تر شاته بل نرسدین هغه راپسې په ترپک وتي زر ځه کوم خوا وروره مخامخ کلي ته استاد زر ځه تاسو ډاکټر خبر کړئ زه شفخانې ته درځم وروره ته چېرته ځې زه شخصي کار لرم کوشه زه کلي ته ځم ما ورسوه زر کوه خیر ده هلو ډېر ښه شکر خدای چې زه پلار شوم خندانه خوشحالي وسو ډز خو کا کېنه نقد یادوه نقد دا له ډالرو زمانه ده د مفت خبره نشته وی السلام علیکم و د خندا باجاخاني چیرې داسې د ارغاز په شان دزغلي خان صاحب ورزش مې کوو واورېدلي مې دي چې تاسو هم د شکرې ناروغۍ لرئ زما شکر دې مستاشي خو مونږ لږ په مقابل کې وخنداوه سړی خان صاحب نقد یادوه نقد بیا خندول دې په ما خان صاحب د دې وطن دا وچکالي چې تاسو ختموله کوئ په بل چا مه حسابوه څه خبره ده د چا نه بیریږي خان صاحب له اسرائیله سم اراده کړې چې تر څو مې په قفس کې ماله شی نه مې پرېږدي خېجه خېجه هېرېږه خېجه قومندان صاحب دا د سیال مدافع وکیل دی تاسو ته به خپل اسناد وړاندې کړي استاد د اسنادو کتو ته اړتیا نشته ستاسو وینا موږ ته لوی سند دی مننه قومندان صاحب ښه وکیل صاحب تاسو خو دا قضیه ښه څېړلې ده که څنګه
هو قومندان صاحب په ما یو خبره ده ما ډېرې قضیې پر مخ وړي دي خو دا ډېره پیچلې او ځانګړې قضیه ده. قومندان صاحب که چېرته ستاسو اجازه وي چې وکیل صاحب خپل قانوني کار پیل کړي. ښه خبره ده. زه به خپل یاور ته ووایم چې تاسو راهنمایي کړي. مننه قومندان صاحب. یو ځل زما دفتر ته راشئ. خدای دې وکړي چې مثبته پایله واخلو. انشاءالله. موږ هم غواړو چې د هغه بېګناهي ثابته شي. بل څه هدف نه لرو. په همدې هیله. استاد او وکیل صاحب سیال خواته بوځه. سمه ده قومندان صاحب. قومندان صاحب ډېره مننه. تاسو نه بریالي اوسئ. مهرباني مهرباني. وکیل صاحب مهرباني. مننه قومندان صاحب. مهرباني استاد. مننه. На воду стирак. بسم الله الرحمن الرحیم. څارنوال صاحب اتیام پاڼه ولولئ. بسم الله الرحمن الرحیم. درانه قاضي صاحب او د ښاغلي استاد رحیم شاه او ملک صاحب او د نورو ټولو په درنښت زه په متهم چې د څارنوال دادیار د خوا نه کوم اتهامات چمتو شوي لولم. په نامه د خدای. متهم سیال د استاد په تختونې د نظام پر خلاف وسلوال فعالیت د پردوپالو د وطن خاینینو او جاسوسانو سره یوځای کېدل او د هغوی سره عملاً وطن ته په خیانت کولو او رانیو وژنو کې سهم اخیستل چې په پایله کې زموږ زړور سرتیري هم شهیدان شوي او د دغه تر ټولو لوی ثبوت د هغه نیول د وسلې او برمته شوي استاد رحیم شاه او داسې نور انځورونه چې زموږ کشفي ارګانونو د هغه د وسلوالو سره د ګډ فعالیت څرګندونه کوي. دې په دغه جرمونو په نظر کې نیولو سره متهم لپاره د څارنوالۍ لخوا د اوږد مهاله بند غوښتنه د قضا محترم مقام ته وړاندیز کیږي تر څو چې د مجرم دپاره سزا او د وګړو دپاره عبرت وي. په درنښت. وکیل صاحب. جناب قاضي. تاسو د اتهام پاڼې په دفاع کې څه ویل غواړئ؟ بله قاضي صاحب. مهرباني وکړئ. د قضایات محترم مقام او درنې محکمې درنو حاضرینو په درنښت. جناب قاضي صاحب، کوم تورونه چې زما په محترم موکل وارد شوي دي هغه بې بنسټه او بې اساسه دي. په شته دلایلو سره نشي کولی زما محترم موکل مجرم ثابت کړي. نو زه ستاسو له درنه حضور څخه اجازه غواړم چې تر څو دغه دلایل تاسو ته وړاندې کړم. مهرباني وکړئ. مننه. دلایل ولم. لومړی، کوم څارنوال چې دغه اتهامات زما په محترم موکل وارد کړي هغه د څېړنو په وخت زما د موکل څخه رشوت غوښتی. دوهم، کوم انځورونه چې ثبوتونو لپاره کارول شوي دي په هغوی کې داسې یو څه نه ښکاري چې زما محترم موکل د چا د وژلو په حال کې ښکاره کړي. یوازې وسله او څو وسلوال ملګري ورسره ښکاري. دریم، سیال وسلې او برمته شوي استاد سره نیول شوی دی، خو زما موکل وسله د استاد د برمته کولو په نیت نه بلکې د هغه د ژغورلو په نیت کارولې ده. نو په دغه اساس دغه تورونه زه بې اساسه او د غرض څخه ډک بولم. مننه جناب قاضي. استاده، ستاسو شاهدي اوس د انسان سرنوشت ټاکي. آیا د دغه وکیل صاحب خبرې سمې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اشهد شاهدي ورکوم د روی او ریا لپاره نه، خاص د الله لپاره. سیال زما ژوند وژغوره. که چېرته سیال ما سره مرسته نه وی کړې نو زه به اوس دلته نه وی. قاضي صاحب هم دومره. قومندان صاحب، کله مو چې متهم نیوه د نیولو په وخت کې څه غبرګون درلود؟
قاضي صاحب سیال د نیولو په وخت کې داسې کوم غبرګون نه دی ښودلی چې ښکاره شي چې ده استاد برنته کړی. دا سمه ده چې وسله ورسره وه او موږ هم د وسلې سره نیولی، خو په موږ یې وسله نه ده استعمال کړې. مننه. سیاله بله قاضي صاحب. ته په د خپله کړنو پښیمانه نه یې؟ په کومو کړنو قاضي صاحب؟ په هغو جنګي کړنو چې زموږ د وطن زړور سرتېري پکې شهیدان شوي دي. قاضي صاحب محترم، زما خو ډېر لږ وخت کېږي چې د وسلوالو سره یو ځای شوم، او په څومره وخت کې چې زه له هغوی سره وم، زه تاسو ته ضمانت درکوم چې هېڅوک نه دي وژل شوي. قاضي صاحب محترم، او هغه د پولیسو قاضیه هغه زما د ورتلو نه مخکې وه. د هغې قاضي نه زه هېڅ خبر نه یم. کله چې زه هلته وم قاضي صاحب، یعنې تاسو یقین په خدای وکئ، یوازینی څوک چې هلته وژل کېده هغه استاد رحیم شاه و، خو ما د خدای په لطف سره راخلاص کړ. څارنوال صاحب، اوس چې دې دغه ټولې خبرې واورېدې، کوم څه د اتهام پاڼې په دفاع کې لري چې ووایي؟ بله قاضي صاحب، ولې نه؟ باید دا یو خبره موږ د یاده ونه باسو چې متهم سیال د وسلوالو سره په یو ځای کېدو باندې مجرم پیژندل شوی او مجرم دی. جناب قاضي اجازه غواړم. په دغه دوسیه کې جناب قاضي د دغه موضوع نه پرته نورې سندرې لیکي، او دې موضوع د حل او د خپل محترم موکل د ازادېدو لپاره ما له وړاندې هیئت قضاییه سره د ضمانت خط شریک کړی دی. هیله ده د دغه ضمانت خط په اساس باندې زما محترم موکل آزاد شي، تر څو د سولې شورا هم ورته د مسؤلیت لږ وسپاري. مننه جناب قاضي. ملک صاحب، تاسو د متهم پاکله څه ویل لرئ؟ او قاضي صاحب، مهرباني. محترم قاضي صاحب، سیال د ښو اخلاقو نیک خویونو څښتن دی، ځکه خو ما ورته ضمانت هم وکړ. ځوان دی، تېروتی و، انشاءالله چې بیا به نه تېروځي. مننه. اوس د قضا فیصله ورول کیږي. متهم سیال چې د څارنوالۍ لخوا پرې لګېدلي تورونه د ناسمو اسنادو او سمو شواهدو ته نه پاملرنه پکې شوې، د قضا لخوا د شواهدو په لیدو رد کیږي، او د مخورو لخوا چمتو شوی ضمانت قضا ته د تایید وړ دی، او د مسؤلیت لیک ورکول بیا د سولې د شورا کار دی. ځای ورور پیسې پرې د خیر دی. ځه په مخه مخه په مخه. زما په یارانه کې عاشقان ټول رنځوران دی او زلفې مې ماران دی او مرا نږدې کېږه. ښه شه استاده، خوشحاله یې؟ راځه راځه د خندا ګوډیه، نن مې دا خپه زړه لږ خوشحاله که. نقدې هدوه وروره، نقدې د نغمې په سندره باندې مصرف کوي او زما ټوکې په مفت اوري. ای استاده ګورې، که ما دلته د ځان سره شاګرد کې که نه، نو زه وایم د دې ټولو کبارکان به دلته ته راځي، ښه به د کار جوړي. که ته ستا د ځان سره شاګرد کړمه، د نورو کلي هلکان خو پرېږده چې د بارامخیلي کلي هلکان هم نه راځي راته. دا وګورې، بلې خان صاحب، بس دغه د خان صاحب دوه دقیقو کې درغلم. دا دی خان صاحب، سمه ده سمه ده خان صاحب. ګوره خاندانه، زه خان صاحب غوښتی یم او دا سر او ګیره ورته اصلاح کوم او بېرته زر راځم. خو ګورې چې دا خاندان ډېر نازولی وي، هسې نه چې کوم ځای ورته شوبل نه کړي. که زما نه دلته څوک شوبل شي پروا نه کوي، زه شاګرد یم که نه. ګوره خاندانه چې څه ګلان راته ونه کړې ګورې. زه بېغمه شه د خان صاحب له کوي، خو ګورې چې زه راشي بیا.
ملک صاحب موټر راښکاره شو هغه دې راغلل هغه د سیال اعلان یې راغی